جی السلام علیکم نیک زادہ بھائی سنگا وعلیکم السلام خیر دے جی الحمدللہ السلام علیکم بابا جی تاو سنگا وعلیکم السلام جی دار اتو ونن سبا چ ٹک ٹک بان زوانان سنگا ویڈیو گانے رغی دی بارہ کی تاسو دلہ پیغام ور کے میسج ور کے اور دین آباد زمون چ ملک او وزیر اعظم سے ٹک ٹک بانے کے آئے او کمنٹ ور کڑے دے چ ٹک ٹک بانے فاشی پھیلاوی گی دی والے سر تاسو سوال غواڑے صحیح وئی غلط ہو یار ګوره هغه خو لکه مطلب وزیر اعظم دی هغه کوي مطلب خپل ذهن به هغه بس بنیاد سلیدلی وي هغه ځکه صحیح وي که چېرې وګورئ نو که مطلب که خطر ته لاړ شي نو مطلب په دې کې خام راځي زما ځوانانو ته کم میسي چې زه ورکوم هغه زه دا کوم چې هغه یو تاریخ ولټوي د پښتنو مخکې لاړ شي او هغه سرچ کړي چې پخ دا عجب خان اپریدی فلم دی راوباسي یوسف خان شیربانو فلم دی راوباسي باغې نه چې کوم غانی دا هغه سره ټوټو ټوټي کې هغه مطلب یو 15 سیکنډ ورکې څنګه چې دا ورکې ان شاء الله کېدې شي چې دې سره څه تبدیلی راشي هغه لکه د پښتنو کلچر او پښتنو باره کې هغه سیوا خه میسج ورکړي بالکل خه میسج ورکړي کنه عجب خان اپریدی په خپل سترګو ګوري یوسف خان شیربانو ګوري ان شاء الله درشلو ګوري پښتون تورو ګوري ان شاء الله پاغه فلمونو کې دا غاری دی او مطلب تاسو به وګورئ دا غي سورخه در خیبر کې دي ماشاءالله زور ور فلمونه دي مطلب دا غي شاعرانه خپل یو هغه مطلب یو خپل خپل کپلې دي پکې مطلب دا غو کنه باقی نه زاد سوادی نه تپو سکے تاسو سبا دی هم یو خبر یو نه زاد سوادی به دار ته وای چې نن سبا کنټینټ څنګه رغيږي ټیلنټډ لوګ په ټیک ټاک نن سبا سیوا ده کو فاشی پیلاول والا سیوا ده سوال یار دواړه به کې سیوا دي خو بهرحال مونږ دا ریکویسټ کوو چې کم خلک فاشي پھیلاوي نو هغه له پکار ده چې لږ پرهیز وکړي او ټیک ټاک دا خو زمونږ د تباہی لپاره انګریز راوستې ده خو مونږ کوشش وکړو چې دا غاغه د منصوبه مونږ ناکام کو او په دې باندې مونږ خوشی زونه شیر کو نو چې زمونږ خلک هغه نه صبرت واخلي او نور چې دا عمران خان صاحب چې کم په دې باندې کمنټ ورکړی دی او کې دې شي چې روان وخت کې ټیک ټاک بینډ شي نو ممکن ده چې بینډ بشي یار خان صاحب ته خوځه دا وایم چې لاول خو مهرباني وکړه ظالمه پر وټۍ پسې لړان دکلو ته چې دا ټیک ټاک بندې کنه دا خو چلو دا غریبانان به بی هم تفریح وکي مصروف خودی کنه ته مهرباني وکړه وروره بده نور شي زونه باندې دغه وکړه مزدور سره چې کم ظلم زیاتې کیږي کم مهنګایي زیاته شوې ده اور فاشی چې ته بندول غواړې نو تاسو ډېر زیات زمنګ نه په زیات پوهې چې فاشی په کم ځای کې کیږي لاول هغه مین زی بن کا چې مین زی بن شي نو فاشی به اٹومیټیکلی بن شي اسی خبرو کول نه سنه کیږي مطلب یې کارو کا ما ته هیڅ نخکاری داسې چې دا بین شي ولی داسې یو وفا مختم راغلی و چې مطلب دا بین شي خو بین کېده مشکل دی پبجی مطلب دا هغه بن بشي دوباره چلیږي ها داسې بادام مطلب اوس پدې کې هم تبدیلی وکړه مطلب هغه پاشه به بیا هم خلک وړاوي ولکه دا تنقید کول واله جری کنه داری محکم خپل گریوان کې ګوډیو په ټیک ټاک باندې په یوټیوب سره کوي ها جو ته دا میسج ورکوم چې قلار شي دا شی مکو دی یو بل پښتنو خپې موای دا بس تاسو قټه میر باندې نو خبره بلا کوم یار زه خو هغه خلکو ته ما کم خلک چې کمنټس کوي کنه ظالمانو لاول خدا ته پوسټ کوي چې دا کم ټیک ټاک دا غ سره جوړی دا غ زوی دے روړ دے سوک دے 5 سال نه ټیک ټاک چلوم زما ویډیو غا نه وایرل کړي زما 5000 فالوور چا نه کنزل کول نه خلم بد و زما یو ویډیو تقریبا 2 میلیون خلکو وکتل زما آی ڈی وایرل شو نو ساغه ظالمان زما سره زما زوی ویډیو جوړی او پاغه کې دا بے غیرت خلک کنزل لکی نو کم سے کم لوګو سوچ کوي د بل نه مسو زیرور می دا بس تاسو مهرباني ځان کې ټیلنٹ پیدا کړئ